قدرمنو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله امید چې ټول براته روغ جوړ او د صحت په جامه به وي. قدرمنو که چېرته تاسو هم داسې کسانو سره میسجونه کول غواړئ یا داسې کسانو سره تاسو میسجونه کوئ چې کله هم تاسو میسج ولیږئ د هغې نه بغیر بل څوک په هغه میسج باندې به بالکل نه پوهیږي. دوستانو داسې یو طریقه به زه تاسو ته ښیم چې کله هم تاسو هغه خپل ملګري ته کوم میسج یا کوم خبر لیږئ صرف هغه به پرې پوهیږي، نور به هیڅوک هم پرې نه پوهیږي. دا څنګه امکان لري؟ دا هر څه به درته زه په دغه ویډیو کې ښیم، خو ویډیو را سره تر اخره وګورئ. دوستانو وخت نه ضایع کوو، راځئ چې زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. دوستانو د ویډیو په نوم باندې به کلیک کړئ، لاندې به ډسکرپشن ته راشئ، هلته به لینک وي، لینک ته به لاړ شئ او اپلیکیشن به ډاونلوډ کړئ او انسټال به کړئ. چې کله هم تاسو اپلیکیشن انسټال کړئ اپلیکیشن به خلاص کړئ، تاسو نه به نیکسټ غواړي هغه به ورکړئ. چې کله هم هغه تاسو سره نیکسټ ختم شو تاسو ته به دا راشي، دلته لیکلي پریس کی ټو هیر د مورس کوډ. یعنی کله هم چې تاسو ته میسج راځي یا کله هم تاسو غواړئ چې هغه میسج واورئ نو په کوم اواز لکه ګوره داسې دا دوستانو صرف اوازونه دي، دې پسې مه ګرځئ ځکه چې په دې باندې تاسو نه پوهیږئ. سمپل به تاسو دلته راشئ، په دې باندې به کلیک وکړئ. چې کله هم تاسو په دې کلیک دلته راشئ مورس کوډ کنورټر، دلته به تاسو راشئ انټر میسج. اوس چې څه لیکل تاسو غواړئ همغه لیکل دلته وکړئ او هغې ملګري ته ولیږئ. د مثال په تور زه لیکمه چې How are you؟ ګوره دوستانو دلته ما په انګلیش کې ولیکل، دلته په مورس کوډ اتوماتیکلی خپله کنورټ شو. تاسو دغلته ښکاري دا دوستانو، دا به تاسو ووهئ دا مورس کوډ به دلته بره راشي. اوس ګورئ تاسو که چېرته دا لیږل غواړئ د کوم یو ملګري ته، دلته به تاسو خپل ګوته ونیسئ، دا به سلیکټ آل کوئ، دا به ټول کاپي کړئ. چې کله هم تاسو کاپي کوئ اوس لاړ شئ واتساپ ته ځئ، مسنجر ته ځئ، هر یو اپلیکیشن چې تاسو ځئ، آیمو، وایبر، هر یو ته ځئ، هر یو ته چې تاسو ځئ هلته لاړ شئ او دغه میسج د خپل ملګرو ته ولیږئ. د مثال په طور زه واتساپ ته ځم، دا اوس درته پیسټ کوم او دا ملګري ته زه لیږم. ګورئ دا میسج هغې ته ټرانسفر شو. دا اوس حال څنګه هغه ریډ کړي، نو دا پکار ده چې تاسو سیکرټ ملګري یې اوس، نو تاسو ورته وایئ چې دغه اپلیکیشن انسټال کړه او دا ته بیا ریډ کولی شئ. نو دوستانو که چېرته ویډیو مو خوښ وي در سره لایک یې کړه، د خپلو دوستانو سره یې هم شیر کړئ. تر بیا بلې ویډیو د الله په امان په دعاګانو کې مې یاد ساتئ.